پاکستان د نړۍ د هغه سو هیوادونو نه دی چرته چې ځوانان شمیر تر ټولو زیات دی. په جنوبی آسیا کې د ځوانانو آبادی په لحاظ افغانستان په اول او پاکستان په دویم نمبر دی. د ملګرو ملتونو د پرمختیا ادارې یو این ډی پی د کال 2018 رپورت تر مخه پاکستان کې د 100 کالو نه کم عمر ځوانان د ټولي آبادی 80% دي. خو دای کې بیا ګڼ شمیر ځوانان د بیروزګاری، د تعلیم د نشوالي، د تفریح ځایونه نه لرلو او نورو یو شمیر مسلو سره مخ دي. د ځوانانو د حقوقو د فار فعال شفیق ګګیانی وایي که د ځوانانو د صلاحیتونو نه ګټه پورته کړی شي نو د هیواد پرمختګ کې خپل ګټور رول لوبولی شي. ټول هغه ټی شو چې کوم تر هغه د سمو تعلیمي ادارې چې کوم دي هغه هغه رنګ نه دي هارنګ اپډیټډ نه دي چې کوم د نن سبا د دور تقاضی دي. یو زموږ کریکولم زموږ چې کوم نصاب دی نصاب زموږ ډیر زیات زور دی. نو د حکومت نه د سرکار نه ورته غوښتنه ده چې زموږ چې څونه تعلیمي ادارې زیاتې دي شي هغه زیات کیدی شي او نمبر دویم چې کوم د زموږ نصاب چې کوم زوړ دی هغه دې اپډیټډ شي. دې سره سره چې کوم زمونږ اوکیژنل ټریننګ یا چې کوم د هنر والا چې کوم ادارې دي په کار چې هغه جوړ شي او زموږ ځوانانو سره هغه ادارو کې دې ټریننګ ورکړي شي چې هغه په اوکیژن کې هغه ټریډ والا ټریننګ یې هغه هم هغه ادارو کې ورکړي شي. د شماریاتو د ادارې تر مخه پاکستان کې د سلو نارینه مقابله کې 95.2% زنانه دي. خو د روزګار مواقع او 1% د نارینه او پاتې د زنانه د پاره دي. مدني فعاله سنا اجاز وایي پاکستان کې آبادی کې ډیره برخه د پیغلو جنکو هم ده خو په عام روزه جون کې ورته د سړو په شان مواقع نه ورکول کیږي. بداغه 5% خزو ذکر نه کوم چې زموږ په شان ته د جون هر حق مانځلو دپاره یا د خپل روح شان یو شان د پرمختګ کولو موقع ورته ملاویږي. خو هغه ټولو خلکو به خبره کوم هغه چې 80% یا 85% یا 95% ښځې دي په دې ټولنه کې ژوند کوي چې هغې د خپل بنیادي بشري حقونه چې پکې د تعلیم حق، د ژوند کولو حق، د ژوند د ملګري د خوښولو حق، د خپل د پیشې خوښولو حق او د ژوند کې پرمختګ کولو او د نړۍ د نورو هیوادونو په شانتې د ژوند اغه ټول خوندونه ټول آزادونه خوند غسل څنګه چې د یو بهسیت یو انسان دغه حق په کار ده چې په دې ټولنه کې مونږ تاسو صرف یو واحد یو آسان کوند کارو چې په خپل کورونو کې د خپل ځامن سره د خپل لولو نم اغه شاته موقع ورکړي. ماهرین وایي که دې ځوانانو او پیغلو ته د تعلیم، روزګار او خجون مواقع ورنکړل شي نو د آبادی دا برخه د ګټې پر ځای په تاوان تمامې دي شي. د خپل همکار ارشد محمد سره حمید الله ویو وی ڈی ون نیوز پېښور.